السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو درار سلام خکم اختر مبارک عبادتونو مقبول سلام کندهار شهر کی مل خیر سره شاو فاب وینی چی ده لی اختر تیاران نیول کیجنو دا کندهار شهر بازار ده نو دا غزای ده چی بس خلق دا اختر لپاره دا اختر سامانونه رانیسی نو رازی لخیر سره دا بازار کی وګړی ګرځو دا بازار در باندې وینم نو دا چې به وګړی وګرځېږو شاوخوا چې څنګه حساب دی څه خبرې دي چې شته په بازار کې عوام ډېره باراني و توفاني ده په دې شپو کې خبر یاست چې په افغانستان کې بارانونه هم ډېر شوي دي توفانونه هم کېږي خدای دې خیر پېښوي چې اوس دا بازار دا قربانیان لپاره چړې پتی دا هغه بازار دی په کندهار ښار کې چې بس دا اختر د تیاریانو لپاره خلک راځي نوکریزې دي و بسکوټونه دي و قسم قسم شان او مهم جز خو نه ده مچی دي مچی و نخود و کلچی و جس خرسی گرمی ده رسول خلق بس خطول سودا وقتا دی اختر لپاره ارچا سی ارچا په کاری بس هغه رانیس جالی جالی مچی دی بس اما ده کیش خواته بیا وچې میوې خرڅېږي بادام داشان باران داسې دغه دی هوا داسې باراني ده بس مچې دي و کلچې دي و دغه شان دي خوشحالي ده هر یو پوښتنه کوي چې څه کیسه ده بس دا کندهار شاه بازار دی نو ټول خلک بس د اختر په امادګیانو مصروف دي اسمانه په یادېږي نو دا داسې بازار دی چې که کار دې هم نه وي راسې ښه خوند کوي د سړي ساعت پکښې تېرېږي او د اختر خوشحالیان وي نو بس ښه خوند کوي عوام باراني ده اسمان خو وینې چې وریاز مکمل سته اخري ورځ ده له خیره سره نو دې خاطر باندې ښه خوند کوي زما خپله د اختر په شپو کې بازار خوښ دی چې راوځم اکثره وخت د شپې هم راوځم چې سهار اختر
تقریبا بس شاہ بازار کے لیے 400 چوک پاتا رہا ہو رسے دا پہلی بہران پر پی رہا خلق شان چو لچت بہرانی خراب ہی ما غوښتل چې دا اختر میله درکړم بخش راولم ټول ساده پټانان څنګه دي چاکلیټ سوداوي څنګه دي سوداوي بچی ته شته بس شه دا خو چار اختر راځي په دې کې یو ناولاد ناولاد شی پیدا سوی رنگ رنگ شان دي دا په لید دي اونو هر رنگ شی دي تیاری دي ډېر انتیک انتیک شیان دي موږ هغې واخته بیا چې دي خته بیا د وچې مېوې دوکان راغلی نو ځو راغلی نو ځو دا د چارسو چوک دی فاته را واوښتم دلته بیا دا وچې مېوې خرڅېږي په دې لین کې د شاه بازار ما دا خوا د ماچو ده او دا خوا د وچې مېوې بادام کشمش او دا شیان چې دي تاریخ هم زیاته شوله وریاد کشونی وی دای دیوی که چی بس ده هر ده اختر ده بازار ما لیدلی یو تندم پا ما تسوی ده بیا طوله بس به ده شدو مارکیت ده شدو ده شاکر چیش دانو بس وچی نیوی ده کشمش دیو بادام دو داشت شور روان له خیر سره لام بس هرات بازار دی نو هرات دروازې ته نږدې نو دا بس
ادکب او تواس د کالو یا د تانو ساحت دا ساحه هم یو اندازه بیروبار لري تقریبا اسرا ورسیدو لشیدان چوک دان چوک وینر الاند ورځ د خبران تر وسه نه رسو نږدې دا غلی شیدان چوک دا ما چیرته ورځو تراسه دلته نا واسه چم پلانو مارکیټ ته پیرات بازار کې په چاله پاره جوړه چم پلان راخلو نو و به ګورو چې څنګه زینونه لري پر خوار چې عوام دې سده چې باد زیاتېږي نو بس دا و د کندهار ښار د شاه بازار د اختر احمدګیانې چې نیول کېدې در باندې ومولیدې خدای دې وکړي چې په تنده مور باندې ماته سوي څوک چې مسافر دي نو په اخري کې بیا هم د اختر مبارکي درته وایم په دې هیله چې خوشحاله اختر ولري نو بیا به له خیره سره اختر کې بیا هم سره وینو اختر مبارکي به سره کوو د اختر بلاګونه به در ورته اماده کوم نو تر اختر تر ورځې پورې ما ته راکړي اجازه هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ د الله په امان.